بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مرګرو. نن نه زمونږ ویډیو چې دا ډېره زیاته اهم ده، ځکه چې په دې کې به مونږ وی اس ټي 2022 چې کوم پی اس ټي ټیسټ وو د هغې ټوټل پیپر چې دی نه به پکې مونږ ډسکس کوو. د دې پیپر په سر باندې تاسو دا لیکلی شئ، دا کتی شئ، دا څه دی؟ دا اے دی. دا زمونږ سره اے پیپر دی، پیپر چی اے بی سی او ڈی چی دا جدا جدا پیپر ہے. دا زمونږ سره پیپر اے دے، دا ټول کوسچن چی هغه برابر ہی، خو صرف پیٹرن چی دی هغه به چینج چی را په یو کې ایک نمبر کوسچن یو شانی په بل کې ایک نمبر بل شان. نور 100 ایم سی کیوز چی دی هغه ټول په دې کې برابر یو شانی. ٹھیک شو. وی دا سکریننگ ٹیسٹ فار ریکروٹمنٹ اف پرائمری اسکول ٹیچر، دا زمونږ سره دا پی ایس ٹی دا پارا چی کم ٹیسٹ واغه دے، ڈائریکٹریٹ آف ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن دا طرف نہ دے، او دا کم دا خیبر پختونخوا لکا زمونگ دا صوبے چی دین دا دی ٹیسٹ ہو. ٹھیک شو. بدی کے بچے کلا تاسو ٹیسٹ کینے نہ بدی دی بخپل نمبر ولی کے پدی بخپل نیم ولی کے پدی بکم انسر شیٹ چی دے دا غی نمبر بپی ولی کے کم آغا کوٹنو سلور کوٹنو والا دغه چی دغه چی کم نمبر یغه په دې باندې ولي کې په دې د بخپل ساين وکي چې تاسو څنګه ساين یغه په پی وکي. د دې د پاره ټایم چې دغه 90 منټي ټوک شو، او ټوټل نمبر چې یغه سوي کټینګ پکې نه، د مارکس کټینګ پکې نه، او ایم سی کیو چې دغه پکې هم زموږ سره سي سوي. ٹھیک شو. اول ایم سی کیوز پدی کہ زمونږ سره دی چې وی سٹے ان ا هوټل. مو وی مونږ په یو هوټل کې سٹے کھڑے وا. ٹھیک شو. نو دا هوټل چې دی پدی کې وی دا هوټل لفظ چې دی نو دا څه شی دی؟ دا زمونږ سره نه فیمینائن دی نه مسکولائن دی، خو دا زمونږ سره څه شی دی؟ دا زمونږ سره نیوټر دی. ٹھیک شو. کامن هم نه دی. فیمینائن مسکولائن دا به تاسو پیژنې، دا یو مونږ مذکر مؤنث ته ویو، او یو چې کم نه کامن چې نه مذکر نه مؤنث لکه 50-50 نو هغه ته مونږ څه شی کامن ویو، او چې کله دا دواړه نه نو هغه ته بیا مونږ څه شی وایو؟ نیوټر وایو. ٹھیک شو. دویم نمبر ایم سی کیوز، ا ناون ار پروناون فار هوم ار ټو هوم اکشن is directed is known as. وی کم ناون او پروناون ته چې زموږ سره اکشن ډایرکټ کیږي نو هغه ته څه شی وایي؟ هغه ته موږ ډایرکټ آبجیکټ ورته وایو. ټیک شو. دویم نمبر، دریم نمبر ایم سی کیو از د کنورسیشن بټوین ټو ار مور پیپل. کله چې د دوو نه سیوا خلک کنورسیشن کوي، گفتگو کوي، نو دغه ته موږ ډایلاګ وایو. ټیک شو. څه شی ورته وایي؟ ډایلاګ ورته وایي. سپیچ چې دی دا به یو سړی کوي، لیکچر چې دی دا به هم یو سړی ورکوي، ناس چې دی دا به شور دا به ډیر خلک کوي، او ډایلاګ چې دی نه دا به زموږ سره دوه یا د دوه نه سیوا خلک خو دا به منظمه طریقه باندې کنورسیشن به کوي، نایس شور به نه کوي. ټیک شو. فور نمبر زموږ سره راځي، سلیکټ د ورډ دیټ بیګین ود کنسوننت کلسټر. وای هغه ورډ زموږ سره سلیکټ کوي چې هغه د کنسوننت کلسټر نه سټارټ کیږي. کنسوننت کلسټر موږ وایي چې په هغه په اوله کې دوه یا د دوه نه سیوا سی کنسوننت، نو هغه زموږ سره هغه ورډ چې دی زموږ سره سپرینګ دی. دا بری ته موږ هیوج ته موږ خیال وکړو په دې کې دویم نمبر لفظ چې دی هغه زموږ سره واویل لے، پا دی سی کی هم دویم زموږ سره واویل لے، پا ڈی کی هم دویم واویل لے، پا دی بی نمبر کی زموږ سره ایس پی آر چی دی دا دری چی دی دا زموږ سره کنسوننت دی، نو دو نسی واپا کی زموږ سره کنسوننت دی، پا اول کی دی نو دی دا منگا کنسوننت کلسٹر وای. ٹک شو. اے یا این چی دی is added to the base form of word to change its meaning. وی دا اے یا این چی دی دا منگا دا بیس فارم ته موږ د لفظ اولنی زی ته موږ سکو ایډ کړو، دا زموږ سره میننګ سکے چینج کوي، نو دغه د اے یا این ته موږ اپیکس وایو. ٹھیک شو. څه شی ورته وایي؟ اپیکس ورته وایو. ٹین دا سکس نمبر ایم سی کیو چې وٹ پرسنٹیج آف دا ٹوٹل نیچرل گیس کنزمپشن ان دا کنٹری گوز ان ٹو دا مینوفیکچر آف فرٹیلائزر. فرٹیلائزر د فار څومره گیسز چې دی په کنټری کې په ملک کې زموږ په ملک کې فرٹیلائزر لپاره څومره پرسنټ گیس چې دی هغه کنزم کیږي؟ نو هغه 29% گیسز چې دی هغه کنزم کیږي. وات ډز د انجسټس ډیسټریبیوشن آف ویلت مین؟ وی د انجسټس ډیسټریبیوشن آف ویلت څه مطلب دی؟ مطلب د دې خبرې دا مطلب دی چې پور بیکم پور او ریچ بیکم ریچر. نو د دې خبرې دا مطلب دی چې غرق غریب چې دی هغه بخ غر کیږي، او مالدار چې دی هغه بخ په برابر باندې زی، لکه څنګه چې نن سبا په پاکستان کې حالات دي. د دې خبرې هم
مطلب دے. ایٹ نمبر ایم سی کیوز چھے دے, واٹ از دا سلفر وائڈلی یوز ان کیمیکل انڈسٹری, ویئر از سلفر. دا سلفر چھے دے وے دا کم زکی پر کارخانوں کے ڈیر زیاد استعمالی گنو, دا سلفر چھے دے دا ایکسپلوسیو دے. ان مینوفیکچر آف ایکسپلوسیو دا بارود مارود دا دی سیزونو پر دی فیکٹری کی چھے دے دا ڈیر زیاد سلفر استعمالی گی. ٹھیک شو. نائن نمبر ایم سی کیو زمو سر 26 سقادا سن 10 ہجری کو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل فرما کر چادر اور تہبند باندھی اور نماز ظہر کے بعد مدینہ منورہ سے باہر نکلے تو کہاں رات گزارے ہوئے. دا زمو سر 26 سقادا باندھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا ظہر دا منزل نفس کم زیتا تلے نو دا دا غزینم دے ذل دا د دینوم پتن لگی چې دا څه شی دی. ذل خیفه دی که څه شی دی نو دا به تاسو وګورئ. ټیک شو. صحیح اپشن دا قیو دی خو ښکاری نه. ټین نمبر وی غزوه حنین کې مغفر کون اپنی سپاہیوں کو لے کر قلعہ طائف کے قلعہ طائف میں جا ٹہرا. وی دا زمون سرا پا دا سو کو چی دا قلعہ طائب طرف تلاڑو التا ودری دو پا غزوہ حنین کی نو دا مالک بن عوف. ٹھیک شو. قرآن پاک میں ہے کہ رحمان کے بندے جب خرچ کرتے ہیں تو ڈیش اور نہ بخل سے کام لیتے ہیں. وہ کل وہ قرآن مجید کی دی پسورت رحمان کی چیز اللہ بندگان چکل خرچ کئی نو غبا اسراف بنا کے. ٹھیک شو. بدی کی صحیح آپشن چی دے گا داد. ٹھیک شو. دا بارہ نمبر ایم سی کیو سی دے دا زمک سر دا پیڈاگوجی دے. ٹھیک شو. اکر ڈیش اکر وین ٹیچر یوز ایویڈنس آف اسٹوڈنٹس لرننگ ٹو میک ججمنٹ آن دا اسٹوڈنٹ اچیومنٹ اگینسٹ گول اینڈ اسٹینڈرڈ. پتہ کہ زمک سر صحیح آپشن چی دے نگا ڈی نمبر آپشن دے. ٹھیک شو. 13 نمبر ایم سی کیو چی دا فارمیٹیو اسسمنٹ جنریٹ ٹائملی اسٹوڈنٹ اچیومنٹ انفارمیشن ٹو ایوالویٹ. تا ہم زمک سر دا پیڈاگوجی سدے کوشچن دے اور دے آپشن چی دے نا زمک سرا بی نمبر دے چی واٹ اسٹوڈنٹس ڈیڈ اور ڈیڈنٹ لرن. ٹھیک شو. 13 نمبر ایم سی کیوز لرا دو 14 نمبر لا چی دا زمک سرا اکبر سرمد دے کس شاعر کو کہا جاتا ہے. دا ہم دا ٹکے صحیح نخ کر خدا مرزا محمود سرحدی کو کہا جاتا ہے. ٹھیک شو. صحیح آپشن پہ کی داو. ٹھیک شو. مرزا پرحت اللہ بیگ کس کی وجہ شہرت ان کی وہ دا مرزا پرحت اللہ بیگ چی سمر شہرت مندل دے وجہ سوا نو دا مزاحیہ مضامین چیو دے وجہ نہ دے چیو دیر زیاد مشہور شیو. 16 نمبر ایم سی کیو چی وہ مرکب جس سے سننے والا پورا مطلب سمجھ لے وہ ہاں مرکب چی اگا اور دو والا تے پورا مطلب اغیستے شنا گے تمنگا مرکب تام ہوئے. ٹھیک شو. مرکب تام ہاں مرکب تو ہوئے چی اور دو والا تے پورا پورا مطلب واخلے. ٹھیک شو. 17 نمبر ایم سی کیو ڈیش از دا ریپیٹیٹیو بونڈنگ آف اسمال مالیکیول ٹو پروڈیوس لارج مالیکیول. پولیمرائزیشن کی زمک سرا واڑا مالیکیول برائے کی اور زمک سرا بس سشے جوڑے غٹ مالیکیول با جوڑے نو دے ڈیش کی زمک سرا سشے رازی اسی اپشن پر کی پولیمرائزیشن دے. 18 نمبر چی وٹ از دا پروسیس آف سپلٹنگ دا نیوکلس آف این ایٹم انٹو سمالر یونٹس. کلا چی نیوکلس زمک سرا ماتشی سمالر یونٹس تا دو یونٹس تا ماتشی نو دے تمنگا سشے وی دے تمنگا پیشن وی اور کچر دا نیوکلس دا بل نیوکلس سرا رائیوزیشن دے تمنگا فیوژن وی اور ڈیفیوژن چی دے نا دا دا گیسز یا دا مالیکیول موومنٹ فرام ہیئر ایریا آف ہائر کنسنٹریشن ٹو ایریا آف لوور کنسنٹریشن دے تمنگا ڈیفیوژن وی. 19 نمبر ایم سی کیوز دا پازیٹیولی چارج آئن آف این اے کمپاؤنڈ از کارڈ. پازیٹیولی چارج آئن تب منگا کیٹ آئن وی. ٹھیک شو. اور نیگیٹیولی چارج آئن تب منگا این آئن وی. 20 نمبر ایم سی کیوز وچ ون آف دا فالوئنگ گلیکسی ہیو نو ڈیپینڈنٹ شیپ. دا کم یو گلیکسی وی زمک سرا ڈیپینڈنٹ خاص شکل نہیں نو کلچ ایر ریگولر گلیکسی دا غیب اس خاص شکل نہیں. 21 نمبر ایم سی کیوز اور سن واز فاؤنڈ ان اے کلاؤڈ آف گیس اینڈ ڈسٹ اباؤٹ. دا زمک سرا دا سن تاریخ دے چیز سن زمک سرا کلا نور چی دے نوگا کلا جوڑ شو نوگا پر 2.5 بیلین ایئر ایگو. دومر کالا مخ کی چی دے 4.5 بیلین ایئر ایگو چی دے نو نور دا جوڑ شو. ٹھیک شو. 22 نمبر اپسی کیوز اکارڈ اس
سینٹی میٹر فرام دا سینٹر آف دا آف اے سرکل آف ریڈیس 5 سینٹی میٹر دا لینتھ آف دا کارڈ از 8 سینٹی میٹر کارڈ چی دے کنا دا چی زمانگ سرا پور اگزیمپل دا زمانگ سرا سرکل شو دا زمانگ سرا ریڈیس شو ٹک شو نو کارڈ چی دے نو دا زمانگ سرا دا سی او کراس فانت لائن دے تا مانگا کارڈ وی نو دا زمانگ سرا پا دی کے سی اپشن چی دے ٹو دا 8 سینٹی میٹر شو ٹینجن تیتا فلس کارڈ تیتا وی دا زمانگ سرا دا سب برابر دا نو دا مخا پر اٹا باندی یا دوال غواری دے سی اپشن چی دے نو سیکنڈ تیتا سیکنڈ تیتا او کوسیکن تیتا ندی سی اپشن دے ٹھیک شو 24 نمبر ایم سی کیو چھ فائنڈ تیتا وین ٹی از ایکول ٹو 25 سینٹی میٹر اینڈ آر از ایکول ٹو 9 سینٹی میٹر ندی سی اپشن چھ دے دا میتھ کوسچن دے 5 پریڈیس دے 5 پریڈیان دے سی اپشن دے دا 25 نمبر ایم سی کیو سم آف دا روٹ آف دا ایکویشن دا دی سی اپشن چی دے نظر مگزر اپشن اے دے ٹک شو رائٹ A number is the sum of the place value of its digit is card نو دا دی کزر دام دام سر دا میس کوسچن دے آو دا دی سی اپشن چی دے ایکسپینڈیڈ فارم دے 29 نمبر دا 27 نمبر ایم سی کیو سا ایڈنٹیفائی دا ورڈ ٹو ویچ ڈیش از ایڈیڈ تا سشی دی خو ویشی کلا آغا ورڈ معلوم کئی چاگی تا سا ایڈ کی گی نو پا دی کے سی اپشن چی وازا منگ سارا ڈیس لائے کو ٹک شو 28 نمبر ایم سی کیو از اسد کیمرا پا دی کے وی دا ایس چی دی وی دا سشی دی پا دی کے ایس چی دی دا منگ سارا اپوسٹروپی ایس ورطا منگ وائیو ٹک شو راف والدو ایمرجن از دا رائٹر آف راف والدو ایمرجن دا چی دے دا چا نم دے دا یو انگریز نم دے وی دا دا انیشن سٹرینت دے یو نظم لکلے دا غی سو کو رائٹر دا دی انیشن سٹرینت دا دی رائٹر ان دا پوئیم دا ورلڈ گولڈ اولڈ بورڈ پا دے پا پوئیم کی چی دے دا گولڈ اولڈ بورڈ وی دا سی دی نو دا رائمینگ ورلڈ دی رائمینگ ورلڈ منگا ستوی چی یو شان آواز ورکے لکا ہی شی می دا ہم زم سر رائمینگ ورلڈ شو ٹک شو 31 نمبر ایم سی کیوز ایٹ واز ان آئیڈیالک سہی آئیڈیالک ڈے نو د دې آئیډیالیک مطلب وایي څه دی نو دا پیسفل د دې مطلب چې دی په ډکشنری کې وګورئ نو د دې مطلب سره پیسفل جنرال ضیاء الحق رول پاکستان جنرال ضیاء الحق چې دی د 77 نه 88 پورې په دې مینس کې په پاکستان باندې سکړه حکومت کړه د 1977 نه 1988 پورې هو انفورس د بیسک ډیموکریسي سیستم ان اکتوبر 1959 ټو انډیوس ا نیو پولیټیشین سیستم ان د کنټری نو دا ایوب خان چې دی نو دا کار چا کړو ایوب خان کړو ٹھیک شو فدی ایم سی کیوز باندې تم شک ته خو فاکس سټډیو والا چې دی نو هغه به زموږ ته کریکټ انسر وای 34 نمبر ایم سی کیوز دا هندو سوسایټي ډیوایډډ انټو 4 ډیفرنٹ کاسټ ود ریګارډ ٹو دیئر ریلیجنز ٹرائبز یا پروفیشن یا کوالیفیکیشن وی دا ہندو دا سوسائٹی یعنی چی دی دا سلور غطا تقسیم شوی دی نو دا زمان پر خیال پا دی که دا سی اپشن چی دی دا ٹرائبز دی ٹک شو حدیث کی روح سے وہ شخص جس کی دل میں قرآن کا کچھ حصہ یاد نہ ہو وی دا حدیث پر روح دا حدیث مطابق وی تی هر هغه سړی چې دغه تا د قران سره عیسی یاد نه نو هغه څوک دی هغه سړی هغه د ویران صحرا په شان دی ټیک شو د دې کې صحیح اپشن چې دی دا ویران صحرا دی اور اپنی आवाज پشت رکھو دا وای دا څه شی دی نو دا د مکسر د آیات ترجمه ده ټیک شو د قران پر قران پاک د آیات ترجمه ده 9 هجری کو کون سی عبادت پرز ہوئی هات چې دی دا په 9 هجری کې څه شی پرز شو ټیک شو 38 نمبر ایم سی کیوز دا ہم دا پیڈاگوجی کوسچن دیچ یوزولی کمپیئر دا اسٹوڈنٹس لرننگ ایدر ود ادر اسٹوڈنٹس لرننگ آن دا اسٹینڈرڈ فار
گریڈ لیول نو کله چې موږ سره کمپیریزن راشي نو زیات تر کمپیریزن په دغه کې موږ سره فارمیټیو اسسمنت چې دی هغه راځي. ټیک شو 29 نمبر ایم سی کیو چې اکارډنګ ټو سرگر سمرایز دا رول آف اسسمنت ان دا لرننګ از فالوئنگ فائنڈ ایکسپٹ کیپچرنگ دا اسٹوڈنٹس ٹائم اینڈ اٹینشن. دا په کې موږ سره صحیح آپشن دی. وای ډیش کې والد کو انگریزوں نے موت کی سزا دی نو دا محمد حسین آزاد د والد سیب لئی نو موت سزا سزائے موت ور کړی و. ٹھیک شو دیش نے اردو نسل کی مقاصد کے وصول کا ذریعہ بنایا نو سر سید نے دا پدی کے صحیح آپشن چی دے ڈی آپشن ڈی. سر سید نے موجودہ زمانے میں ہم سب بائی بائی تو ہیں مگر مثال مسل چې دی برادران یوسف وای نن سبا چې مونږ یو مونږ خورونه رونه یو خو د چا په شان د برادران یوسف لکه د یوسف علیه السلام د رونه په شان د یو بل سره بغض کینه چې دی هغه ساتو. ټیک شو بل ایم سی کیو چې دی 1 کیلو واټ هاور از انرجي هغه زمونږ سره 360,000 جول په یو کیلو واټ هاور کې زمونږ سره انرجي. ټیک شو 44 نمبر جو سټیشنری سیټلایټ چې دی کیپ پیس ود دا ارتھ اینڈ کمپیئر ون آربٹ جو اسٹیشنری سیٹلائٹ چی دے دمنگا پنور ویڈیو گان کی ویل لی چی دے با خپل روٹیشن پا سمرا ٹائم کی نگا کے پا یو اورس کی بدا خپل روٹیشن کمپلیٹ کئی. ٹک شو 45 نمبر ام سیکوز چویچن اس لیونگ ارگینیزم واس سینٹ پائی سویت یونین اینڈ سپیس آن 3 نومبر 1957 نو دا زمنگ سارا کم یو لیونگ ارگینیزم اگر ڈاگو دا ہوں منگا پا ام سیکوز کی نگا کھڑے دے. ٹک شو دا ورلڈ ایٹم از ڈیوائڈ فرام ڈیرائڈ فرام گریک ورلڈ ایٹامس دا چی دے دا زمنگ سارا دا ایٹامس نا اگستے شیو سالیبیلیٹی اپ سبسٹانس ڈیفین وی دا ہم پا کوانٹیٹی اپ سالوینٹ پا کوانٹیٹی اپ سالوٹ اور پا ٹیمپریچر پا دی ٹول باندی سکے دا ڈیفینڈ کئی سالیبیلیٹی چی دا نا دا پا دی ٹول سیزن باندی ڈیفینڈ کئی. دیر آر دمر رو ان وی دل زمنگ سارا سمر روز دی 243 زمون سره روز دی اپ ایپل ٹری نو په هر یو ٹری کې دومره اف ایچ رو هاز دومره ایپل ٹریز دیر ار دومره روز اپ ایپل ٹریز ان ا فارم په فارم کې زمون سره دومره روز دی کنه 243 زمون سره قطارونه دی دومره قطارونه دی کچره په هر یو قطار کې زمون سره 20-21 ایپل ٹریز یعنی ٹوٹل میں زمانگ سر سم رہے نو دے دوار لبا منگا ضرب ورکو نو داغین زمان سن پر خیال 5103 چی دینو دا زمانگ سر رازی او دا پا دی کئی نشت نو منگ با نخصت ہوکو اپشن نمبر ڈی تب ہوکو 49 نمبر ایم سی کیو چی پراز ریڈ دمرا پیجز اب ا بک ان دمرا ہاورز پراز چی دے 49.5 پیجز چی دی پا 11 ہاورز کی ریڈ کئی پوائنٹ دا نمبر آف پیجز ہی ریڈ ان 1 ہاور پا یو دغه کی بے سمرا ریڈ کئی نو دا چی دی نو دا با منگا دا 49.5 چی دی نو دا با منگا ڈیوائیڈ کو پا 11 باندی داغی سر داغی نو دا منگ سر اکشن رازی انسر رازی 4.5. 50 نمبر ایم سی کیوز چی ویچ اپ دیز اے سٹریٹ انگل په دې موږ سره سټریټ انګل کم یو دی نو دا دیسې چې زموږ سره راشي دی ته موږ 180 انګل وایو او دا زموږ سره سټریټ انګل دی. ٹھیک شو 0.2 میلی میټر چې دی نو دا زموږ سره برابرې ده 0.6 میلی میټر چې دی دا برابرې ده 0.06 سینټی میټر. ٹھیک شو دا چې موږ کله سال کو نو د دینه به انسر زموږ سره راځي ماینس 1 صحیح اپشن چې دی په دې کې دا نه. ټیک شو 43 نمبر دا 53 نمبر ایم سی کیوز آی ایم پلیینګ فوټبال په دې کې دا ایم لفظ چې دی نو دا اگزیلری ورب دی. 54 نمبر ایم سی کیوز ان دا گارډنر از چینجینګ اټس کلر اټس کلوتس دا زموږ سره وای دا وچ فیګوریټیو ڈیوائس از یوز ان دا لائن په دې لائن کې زموږ سره کم یو ڈیوائس چې دی نو هغه یوز شوی دی نو په دې کې زموږ سره پرسنیفیکیشن چې دی یوز شوی دی د ګارډن لپاره پرسنیفیکیشن چې دی هغه یوز شوی دی. دا ورلډ
کروکس مین دا کروکس مطلب څه شی دی؟ نو دا زموږ سره د فلاور یو قسم دی، ٹھیک شو. بل چې دا چوز دا کریکټ مینیمل فیر ان دا فالوینګ، مینیمل فیر په دې لاندنه کې وي موږ سره څه کوي هغه کریکټ چوز کوي منتخب کړي، نو په هغه کې فین او بین چې دی دا مینیمل فیر دی. یو اوت ٹو کم ارلی، ٹھیک شو. آئیڈینٹیفائی دا ماڈل ورب ان دا سینٹینس، میں پتہ کہ اور ٹو دا چلے زمان سرا سدے ماڈل ورب دے، ٹھیک شو. پتہ لپاس نہیں سینٹینس کے ماڈل ورب چلے اگر دا دے. 59 نمبر ایم سی کیوز دا ورلڈ اریان مین، دا اریان مطلب سشے دے نو بیوٹیفل پیپل، دا غیسم مطلب چی دے نو بیوٹیفل پیپل دے. دا جنرل الیکشن اپ 1945-46 واز ہیلڈ ان دا 45-46 الیکشن چیو جنرل الیکشن نو اگر زمان سرا پا 11 صوبو کی پا 11 پراوینسز کی شو اکارڈنگ ٹو دا 14 پوائنٹ ریزیڈوری پاور شوڈ بی ویسٹڈ ان دا فراوینس. پہ دیکھ صحیح اپشن چی دے غدا دے پہ دیس خاص نہ پوئے گا ما. بل 61 نمبر ایم سی کیوز، وصال سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت کی؟ نو آغاز مکسر مہاجرین دا غسر دا خاص سلوک سدے وصیت کھڑا ہو، ٹھیک شو. غزوہ تبوک میں مسلمان خواتین نے کس طرح مدد کی؟ نو غو چی دا خپل زیورات چی دی دا غی خپل پیش کھڑی ہو، ٹھیک شو، پا غزوہ تبوک کی. بل ایم سی کیو زمان سرا 63 نمبر چی دا پدی جنگ کی سمرا عیسائی چی وغا حلاک شیو، عیسائیان چی وغا حلاک شیو نو 3000، صحیح دا خو صحیح کاری نا، خو پدی کی وی سمرا عیسائیان حلاک شیو نو غا 3000. کلاس روم اسیسمنٹ is dash because teacher use it to find out learner strength and weakness during the in the progress class instruction. Now the diagnostic them the pedagogy question ne hoy jumla ismiya ki file ko mubtada aur sifat ko kya kehte hai? Khabar kehte hai, theek sho. Koi virani si virani hai دش کو دیکھ کے کر یاد آ رہا، یاد آیا دا رچا شعر دے، نو دا زمانگ سرا دا مرزا غالب شعر دے، ٹھیک شو. دیش میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے، پس کی شاعر چی دے خپل تخلص استعمال پا مختا کی رٹول پا آخری شعر کے، ٹھیک شو. پلانٹ ریکوائر ا نمبر آف سائل نیوٹرینٹ لائک نائٹروجن پاسپورس دا پوٹاشیم ہم دے، وی دا منرل چی دین وی دا پلانٹ دا پارا صحیح پکاری پا دی کتا مکسر پوٹاشیم ہم دے، ٹک شو. 59 نمبر ایم سی کیوز ان آل ایئر دا اولو چی دے وی دا دے پا دا غی کی وی دا دے غوگونا چی دے دا اور ریدے شی آواز چی دا غی پریکوینسی سمرے دا 299 دا 12000 پورے 12000 ہارٹس پورے چی فریکوینسی نو هغه څه شی به دغه کولی شي دا اول چې دی نو دا اورېدی شي، ټیک شو. بل ایم سی کیوز چې دی 70 نمبر دا سولر هیټ انرجی ریچنګ دا ارتھ ایچ ایئر از مور دین، وی دا سولر هیټ انرجی چې هر کال زموږ ځمکې ته را رسي نو هغه څومره سیوا ده؟ وی هغه 10000 ټایم دین دا ورلد انرجی نیډ، وی دا دومره سیوا ده په موږ باندې، دومره سیوا ده د نیډ نه دومره سیوا ده، ٹھیک شو. دا 70 نمبر ایم سی کیو شو. 71 نمبر ایم سی کیو چې د یوریټر از ا ټیوب دیٹ کیری یورین ټو دا یورینری بلیډر، او صحیح اپشن چې دی زموږ سره یورینری بلیډر دی، ٹھیک شو. 52 نمبر ایم سی کیو 72 نمبر دا بریک ڈاؤن آف پروٹین پروڈیوس وچ آف دا پالوینگ ویس پروڈکٹ، چې کله پروٹین بریک ڈاؤن کیږي نو امونیا بم پیدا کیږي، یوریا هم یوریک اسید. نو په دې کې زموږ سره ټیک اپشن چې دی نو هغه څه شی دی؟ آل اپ دا ایباو دی، ٹھیک شو. اف دا اف فور ایف وی کچرے 42 ڈیوائڈ بائی 6 از اکول ٹو 7 دین دا ڈیویژر دا ڈیویژر از 6، مطلب کہ ہم سر ڈیویژر چھ دا صحیح 6 پہ
ایوری نمبر ہیز ایٹ لیسٹ نمبر فیکٹر نو دو فیکٹر بد ہر یو نمبر بد کم سے کم چی دو فیکٹر بیا اسے وائی ڈیر شے کی دے شی وچ اف دا فالوینگ نمبر از ڈیویزیبل بائی 4 نو غزم سر دا دے زک چی دا منگا کلا را جمع کو نو دا دین اس شی راضی 20 زما په خیال چی 20 تی راضی او 20 ڈیویزیبل بائی 4 دے نو دا نمبر چی دے نو دا زم سر پٹ 4 ڈیو ماینس 4 از ایکوال ٹو پلس 4 مائنس 4 چې دا به موږ سره دا پلس 4 برابر ټیک شو دا نه خچې دا د دې تاسو نمونه د دې پیرنتسیز هم یو کارډ بریکرز ټو هم یو سرکل بریکټ ورته هم نو آل اف د اباو چې دین ودا د دې انسر چې دین هغه دا شو ټیک شو 78 نمبر ایم سی کیو چې ان ا سائلنت اینڈ سائلنت سنک اینڈ سور ٹو سنگ دا وی ائیڈینٹیفائی دا لیٹرلی ڈیوائس یوز ان دا لائن په دې لائن کې وی لیٹرلی ڈیوائس څه شی یوز په دې کې الټریشن چې دین هغه یوز شوی دی ٹھیک شو 79 نمبر ایم سی کیو چې چوز دا کریکټ نمبر اف سیلیبل ان دا ټیلی ویژن په ټیلی ویژن کې کریکټ سیلیبل څو دي نو هغه د موږ سره ټیلی ویژن ټیلی وی جن دا زموږ سره 4 سیلیبل پرې کې یوز شوی دی ٹھیک شو 80 نمبر اف سیکوز ائیډنٹیفای دا پوزیسیو پروناون نو پوزیسیو پروناون پرې کې زموږ سره دا ټول لی هیز هر اور ماین چې دا پوزیسیو پروناون دی ٹھیک شو 81 نمبر یو آر مای سنشاین پرې کې میټافور چې دی نو یوز شوی دی فیګوریټیو ڈیوایس پرې کې کم یوز شوی دی میټافور ٹھیک شو dash is rewriting a poem stanza into prose with the stanza chida manga prose pa shakal ke manga riko na de ta manga se shwe de ta manga paraphrase warta hoyo tik sho 83 number in which year russian attack afghanistan russia pa afghanistan kala attack kada no ga pa 1979 ke دیش کا معنی کیا ہے وہ وسائل ہو جائے وہ مائل ہو جائے دا سا لفظ دے وے دے سا معنی دا خکارینا نو دا غی مطلب سو وہ مائل ہو جائے نظم و ضبط قواعد کی روح سے کون سا مرکب ہے دا مرکب عاطفی دے ٹھیک شو کروموسوم جین اینڈ ڈی این اے دیکھے دا مکسر ٹک اپشن چیز ہے ڈی این اے آر دا بیسز آف ہیریڈیٹی 87 نمبر ایم سی کیوز چی دا کلر آف میتائل اورنج ان الکلی ایز کلر چی میتائل اورنج چی منگا الکلی تا ورزونو دا غی کلر سشی ابا بلوی ٹک شو 88 نمبر ایم سی کیوز الیکٹرک فائر الارام ورک ان دا پرنسپل آف ایکسپینشن دا ایکسپینشن پا پرنسپل باندی کار کے ٹک شو دا ڈسٹنس بیٹوین دا فوکل پوائنٹ ان دا اپٹیکل سینٹر از کالڈ فوکل لینتھ فوکل لینتھ ورتا ہوئے ٹھیک شو دا الیکٹرولائٹ یوز ان ڈرائی سیل از دا فاسٹ آف ایلومینیم کلورائڈ 91 نمبر ایم سی کیوز دا دے سی اپشن چی دے زما په خیال 4 راځي لکه 2 + 2 دا به زمونږ سره څه شي یا مونږ پلس اول کو نو 2 پلس 2 چې دی نو غو زمونږ سره 4 شي بیا بوله زره بور کو په 2 کې نو سبه شي 8 بشي او تقسیم 8 چې مونږ تقسیم کو په سبه باندې په 2 باندې نو زمونږ سره اپشن نشي 4 نو د دې انسر زمونږ سره 4 دی جنید هیز دومره پیسې هی گیو 1/4 ټو اویس اینڈ هاف اپ د ریمیننګ ټو حمزه هاو مچ اماؤنٹ از لیفٹ ود ہیم وہی زمون سر د جنید سر 100 پیسے وچ 100 روپے وی 1/4 تیاغ چل ور کڑے اویس لنو 185 تھی اویس لور کڑے 1/4 سلور میسا ٹھیک شو چی دے تی ور کڑے د سر پاتی شو 450 450 بیا منگا ڈیوائیڈ کو پس باندی پر 2 ڈیوائیڈ کو نو دا زمون سر راشی 2 2 2 4 نکہ 225 سی انسر دے ٹھیک شو The ratio of 3 feet to 18 inch is a fraction in simple form can be written with the answer option number 3 9.4 9 over 4 پدی 94 نمبر ایم سی کیوز کی فائنڈ دا ویلیو اف ایکس سچ دیٹ دا پروپورشن ایکس ریشو 12 پروپورشن 3:4 نو بدی کی زمو سره صحیح اپشن چي دي 9 دي ایکس لیس دین 3 is open sentence.
ٹھیک شو، وی شوڈ ناٹ واسٹ اور ٹائم واچنگ ٹی وی، وی آئیڈینٹیفائی دا ہیلپنگ ورب ان دا سینٹینس، نو پدی کې زموږ سره ہیلپنگ ورب چې دی شوڈ دی. 97 نمبر ایم سی کیوز، ہی وانٹڈ ٹو ریڈ دیٹ بک، نو ٹو ریڈ دا زموږ سره څه شی دی؟ انفینیٹیو پریز دی. ٹھیک شو، کنٹینیوس از دا سٹار دیٹ شائن، continuous as a star that shine. The body ke dam sara sahi option chhi de option A, day for dells. 99 number dam sara se she de iron to the obstacle course in record time, change the chidamanga voice change kono dam boy che the obstacle course was run by me in record time. Tik show او 100 نمبر ایم سی کیوز زموږ سره څه شی دی؟ 100 نمبر ایم سی کیوز، چې هی سیټ دی وٹ کین آئی ڈو فار یو، وی د دې نریشن چې موږ چینج کو نو هی آسک وٹ هی کوڈ ڈو فار می. ٹھیک شو، نو دا به زموږ سره نریشن چینج شو، نو دا زموږ سره دا شو د دې موږ اندازه هم لګولی شو چې د پی ایس ٹی پر ٹیسٹ کې زموږ سره څه څه راتلی شي، پی ایس ٹی پر ٹیسٹ کی سس راضی سنگ سنگ کوشچن راضی او د دینه مونږ سه شی ائیډیا شی دین واغ غستې شو. خپل مرګرو سره شیر کړئ، سه غلطی پکې کمنټ سیکشن کې وای چې هغه پکې کریکټ کو. ٹھیک شو، یا دا چا څه کوشچن یو کمنټ سیکشن کې تاسو کولای شئ.